السلام علیکم. امید مې ده چې ټول ملګري به رو جوړ او خوشحاله وي. مینوالو، دا ټیم کې زه موجود یم د سریات په نیمه کې. دا باغ دی، پوه شوې، د نن نه 14 سال پہله دلته یو ورکوټي ونچینو وه. هغې نه بعد زموږ د مشر چې دی، الله دې ډیر ژوند ورکړي، سید نذیر ماما، نو هغه پہ باغ جوړ کړو. دا یې هغه ځای او وړې چینی نه یوړه توکا، او دا تاسو اوس کتې شي سونه لوی ځای دی، ٹھیک ده. دا ټول هغه اوکو پکې بوټي، مختلف بوټي پکې دي، او دا پیپ چې دی دا هغه هغه چینی نه لګولې بار د خلکو د فائدې دپاره، چې خلک پیدل ته لامبي نو لمبې دې پیم شي. او دویمه خبره دا چې دې ځینه که اوبه سکړي نو اوبه مړی شي. دا تاسو کتې شي دي، دا وګوره، دا اوبه ټولې بهېږي، دا وګورئ. دا پیپ چې دی دا بالکل صفا اوبه دي، ہاں بھائی، چینی نه لګېدلې دی او بالکل صفا لگول او خو مزیدار دی. نلکی هو نی ګوره، دنه پکې سن نلکا نشتا، دا چینی ته لګېدلې دی او خو صفا سوتره. خو تاسو دا باغ کته شي چې د پی سونه خواري کړی، نو یی چې محنت چې دین وغه نه ځای کیږي، نو محنت یې کړې او دا دونه غټ غټ لاچیانې پکې کرلې. او قدرتی اوبه چې دی الله ورکړي دي، پوه شوې، ځان ته پکې سالم جوړ کړی دی، چې کله هغه فری وزګاری دلته راځي او کینی دې ځای خیال ساتي. دا ډیر زیات غټ ځنګل دی. که تاسو ته ما د پاس طرف نه وښایو، نو دا تقریبا څه یو کانال کې چې دی، که نه یو کانال کې دا غونډ تاو دی، یا 18 مرلی به یا 20 مرلی، خو دغسې دی. ناپ کړی مې نه دی، خو سټینګ کې فری شم، بیا وایي ناپ کو، ښه مړه ناپ کوو ته سا جد دی، همدغه دی کانال کې دی، ښه. دا ټول بوټي پکې دي، اوس که دا یو بوټه خرڅوي هم دا قیمتي بوټي دي او لکه ښه پیسې دي، نو لکه محنت چې دی نو هغه نه ځای کیږي. دا بالکل ترکۍ دي، ښا ګورې، دا ترکو ته وګوره، په ترکو کې کړي دي، خو محنت چې دی نو هغه پکاڼي کې لارې وباسي، پوه شوې. نو زما خبرې مقصد چې دی، محنت چې دی نو هغه نه ځای کیږي. نو تاسو هم محنت کوئ، ان شاء الله محنت به نه ځای کیږي. تاسو خپل ورور حمزه خټک ته اجازت ورکوئ، ان شاء الله نیکسټ ویډیو کې بیا ملاوی. تر اه دمه، الله پامان.